چې مړی ناوري مړی سب یو لاکھ در لدر کوم په دې ځی ثابت کې قسم د یو لاکھ می په جب کې پرتی دي درته در کوم خو قران وخه چې مړی ناوري زما دا چیلنج هو او ان شاء الله تا قیامت تمام مماتیو کې سرو پر قرض رہے گا ان شاء الله سمره چې په قبرونو کې سمره چې ژوند دي وسم په قبر غیرت در پکی بسم الله وکا تا خو چې په کم تاخ کې واچ او یو الفاظ دي ګندې استعمال لمه په در تکو خو زم کده مور حلالي پې دسکلي حلالي کم یو در پکی بسم الله وکا یاد پیش کا ماشاءالله لزرنه یو لاکھ پزیدر کوم